بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د وړ اف کیمسټ. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا ویډیو لیکچر کې به موږ یو دوه تیوریانې هایپوتیسز ماډل پیش کوو د انزایم حوالې سره. په دې کې نمبر فرست چې کوم دی لاګ ان کی ماډل دی یا هایپوتیسز دی. دویم نمبر زموږ سره دی انډیوس فټ هایپوتیسز یا ماډل ورته هم ویل شي. اول ته ډسکس کوو لاګ اینڈ کی هایپوتیسز یا ماډل. ساينټیسټ نیم دی ایمل فیشر په 1890 کې دی لاګ اینڈ کی ماډل ریپرزینټ کړ. په دی لاګ اینڈ کی ماډل کې څه دي د انزایم حواله سره د تیوري د خبره یا څه دي دی پوینټس وایو کی پوینټس وایو. په دې کې کی پوینټس دي specific key can be open only a specific lag in the same manner the specific enzyme can be transfer only one specific substrate into products. په دې اولي نمبر پوینټ کې دا خبره کوي چې زمونږ سره موږ یو سپیسیفیک لاګ راوخلو. لاګ یا کی راوخلو. ګوره دا خبره یا ساتئ لاګ خو تاسو پیژنئ موږ چې ورته تاله وایو. موږ یو سپیسیفیک کی راوخلو یو خاص چابي راوخلو دا به یو خاص لاګ کولاوي. مقصد د دې خبرې دا دی چې په هر یو چابي باندې هر یو لاګ نه کولاویږي. په یو چابي باندې به یو سپیسیفیک لاګ کولاویږي. دا خبره یاد ساتئ یو خاص لاګ به پکې کولاوي. دغه شان چې څنګه زموږ سره لاګ اینډ کی ماډل دی دغه شان یو سپیسیفیک انزایم به راځي. لکه څنګه چې یو سپیسیفیک کی راځي یو سپیسیفیک لاګ کولاوي دغه شان یو سپیسیفیک یو خاص انزایم به راځي او هغه به یو سپیسیفیک سبسټریټ څه کوي هغه به پروډکټ ته څه کوي پروډکټ څه به کنورټ کوي. دا خبره یاسه مقصد دا دی څنګه چې یو سپیسیفیک کی موږ راوخلو په سپیسیفیک کی باندې یو سپیسیفیک لاګ کولاویږي په دې کی باندې هر لاګ نه کولاویږي ډیفرنٹ لاګ نه کولاویږي صرف یو سپیسیفیک لاګ په کولاوي. دغه شان څنګه چې زموږ سره یو انزایم وي انزایم به سپیسیفیک وي د دې لپاره به یو خاص سبسټریټ راځي او دا دواړه به کمباین کیږي او دغه انزایم چې کوم نه دا به څه کوي دا به سبسټریټ کنورټ کوي څه ته پروډکټس ته. سبسټریټ څه ته ویلی شي هغه مالیکول ته ویلی شي چې په کوم مالیکول کې چینج راځي چې د کوم مالیکول نه پروډکټس جوړیږي. دا خبره یاسه. According to this model, this hypothesis, this concept, the active site has rigid structure. زمونږ سره active site په انزایم کې active site کوم ځای ته ویلی شي چې په کوم ځای باندې زمونږ سره سبسټریټ اټیچ کیږي او هغه پروډکټ ته کنورټ کیږي هغه سایت ته څه ویلی شي هغه سایت ته اکټیو سایت ویلی شي. نو په دې دویم نمبر پوینټ کې دا وایي چې زمونږ سره اکټیو سایت د انزایم چې کوم اکټیو سایت دی دا به ریجډ وي دا به سخت وي یعنی په دې کې به چینج نه راځي. دا خبره یاسه دی. There is no modification, flexibility and active site before, during, after enzyme action. چې کفرس کا زمونږ سره یو انزایم دی هغه په سبسټریټ باندې اکشن کوي نو چې اکشن کوي که سٹارټ دی که میډ دی که اینډ دی په انزایم په اکټیو سایت کې په انزایم کې به هیڅ قسم چینج نه راځي. دا خبره یاسه ده. لکه فار ایگزامپل دا زمونږ سره انزایم دی دا زمونږ سره سری دا دوه زمونږ سره سبسټریټ دی. موږ دا خبره کړې وم چې د انزایم چې کوم اکټیو سایت دی دا به زمونږ سره سوي دا به ریجډ وي په دې کې به چینج نه راځي او دا به یو سپیسیفیک سبسټریټ پروډکټس ته کنورټ کوي. نو دې ته وګورئ او دې ته وګورئ په دې اکټیو سایت باندې کوم سبسټریټ فټ راځي نو دا خبره یاد ساتئ دا سبسټریټ پی فټ راځي. نو چې دا سبسټریټ پی فټ راځي نو داسې ټایپ اف سبسټریټ به پروډکټس ته نشي کنورټ کولی ځکه چې د اکټیو سایت اف انزایم چې کوم دی په لاګ اینډ کی ماډل کې دا به ریجډ وي په دې کې به چینج نه راځي. نو دا سبسټریټ به په دې اکټیو سایت پسې ونښلي او انزایم کمپلیکس به جوړ کړي د انزایم کمپلیکس ویلی شي. د انزایم کمپلیکس نه بعد به دا سبسټریټ چینج کیږي چارته پروډکټس نو انزایم به هم هغه شان پاتې کیږي لکه څنګه چې په سٹارټ کې زموږ سره انزایم څنګه او دا خبره یاد ساتئ او دا به زموږ سره څه شي پروډکټس ته به کنورټ شي یعنی په دې سبسټریټ کې به چینج راځي. ځکه به چینج راځي په سبسټریټ کې چې سبسټریټ چې کوم مالیکول دی هغه پروډکټس ته چینج شو نو چې پروډکټس ته چینج کیږي نو په ریکټ نو پروډکټ کې خو به خامخا فرق راځي نو دلته په سبسټریټ او پروډکټس کې به چینج راځي. نو ما ځکه د پروډکټس دغه چې کوم دی شکل چې کوم دی دا داسې چینج لیکلی. دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره څه لاګ اینډ کی ماډل یا لاګ اینډ کی هایپوتیسز.
دویم نمبر زموږ سره سره انډیوس فیټ هایپوتھیسس یا سو ماډل د دې سایډ نه تاسو سکرین شاټ اخلي واخلي زه دا ایکسپلین کوم د دې یو څو کی پوینټس دي لکه څنګه چې په لاک اینډ کی ماډل کې موږ دا خبره وکړه زموږ سره د انزایم مالیکول خو اولنی خبره دا یا ساتي چې کوشلین دا زموږ سره یو ساينټیسټ دی په 1958 کې څه چل کړي دا تھیوري دی ریپرزینټ کړي دا خدا خبره یا ساتي چې دا مور اکسپټیبل ماډل دی مور اکسپټیبل هایپوتھیسس دی دا خبره یا ساتي یعنی د لاک اینډ کی ماډل نه انډیوس فیټ ماډل چې کوم دی فیټ هایپوتھیسس چې کوم نه دا ډیر زیات اکسپټ کیږي مور اکسپټیبل دی په دې کې کی پوینټس دي د انزایم مالیکول آر ان اکټیو فارم to become active زموږ سره په سٹارټ کې چې کوم انزایم مالیکول دي هغه په کوم فارم کې وي په ان اکټیو فارم کې وي په اکټیو فارم کې باندې دا خبره یاسه ده to become active چې کله دا اکټیو کېږي they must undergo so a slightly change چې کله دا اکټیو کېږي په اکټیو فارم کې موجود دي چې کله دا اکټیو کېږي دا به زموږ سره راځي د دې پر سټرکچر کې بس سلایټلی چینج راځي معمولی شان چینج راځي د دې پر سټرکچر کې رچا په سټرکچر کې په انزایم په سټرکچر کې to more specific to accommodate a substrate اینه مقصد دا دی چې زموږ سره یو سبستریټ دی او د دې چې کوم اکټیو سایډ دی د انزایم نو دا اکټیو سایډ چې کوم نه دا چې د انزایم دا به د سبستریټ مطابق څه کیږي چینج کیږي سلایټلی به چینج کیږي ډیر بیگ چینج به پکې نه راځي سلایټلی چینج به پکې راځي دا خبره اساس ده ځکه چې دا انزایم به وایي چې زه دا سبستریټ څه کما په خپل ځان کې فټ راولم دا خبره اساس دویم نمبر پوینټ پکې سني the active side can be slightly modified as a substrate interact with enzyme لکه دی خو ورې دا زموږ سره یو انزایم دی او دا زموږ سره یو سبستریټ دی په سبستریټ او په انزایم کې سلایټلی فرق دی سني سلایټلی فرق دی نو اوس دا انزایم زموږ سره په سٹارټ کې په ان اکټیو فارم کې دی دا چې کله ځان اکټیو کوي نو د سبستریټ تباسه کوي دا اکټیو سایډ کې به بدی کې لک چینج راځي سبا راځي لک چینج راځي مقصد دا نه چې په انډیوس فیټ ماډل کې چې کوم اکټیو سایډ اف انزایم نه پای کې به فلیکسیبিলিټی وی سلایټلی چینج به پکې راځي ریجیډ بنوي دا خبره اساس نو چې کله چینج پکې راشي نو په دې کې به دا سبستریټ دا فیټ راځي او دا چینج پکې ولې راځي که څوک د مانی کوېسچن وکي ځکه دا سبستریټ د فیټ کولو د لپاره ځان سلایټلی چینج نو دا به زموږ سره انزایم کمپلیکس جوړ شي د انزایم کمپلیکس نه بعد انزایم به هغه شان ریلیز شي او داغه نه بعد پروډکټ به زموږ سره چې کوم سبستریټ دی هغه پروډکټس ته کنورټ شي نو دلته ما دا پروډکټس دا سټرکچر ولې چینج کړی ځکه ما چینج کړی چې په د سبستریټ چې کوم دی د هغه په سټرکچر کې به چینج راځي ځکه به چینج راځي چې پروډکټس به کنورټ کړي دا خبره یاسه بیا دا پوینټ پکې یاسه چې سلایټلی چینج ټو فټ د سبستریټ د انزایم کې به سلایټلی چینج د سره وجه نه راځي ما خو تاسو ته دا خبره وکړه چې د دې د وجه نه راځي چې زما په دې سټرکچر کې دا سبستریټ چې کوم دی دا فټ ولې دا خبره یاد ساتئ یو دوه ډیفرنس په دې دوه کې وایم دلته اکټیو سایډ اف انزایم چې کوم دی هغه به ریجیډ وی چینج به پکې نه راځي دلته اکټیو سایډ اف انزایم چې کوم دی په دې کې به سلایټلی چینج راځي دا خبره یاد ساتئ دا دوه هایپوتھیسس تھیوري دا د انزایم حواله سره